رانا يوادوالو السلام عليكم. ايمونم فرهاد زاده ده اوز جرمني كي بالمان كي دي فيزيك رشتا مي والده او فيزيك نبات اوس كوشش كام چي خپل بي اتش دي واخلم. نو اغه څومره پوهه چې ما زده کړې ده غواړم چې تاسو ته دروښیم چې تاسو هم دغه کوم یو ګټه واخلئ. نو دغه زه کوشش کوم چې تاسو ته ریاضي دروښیم. ریاضي ډېر په اسانه طریقې سره نو زه کولی شم تاسو ته هم د فاکولټي په ساحې سره درس دروښیم، خو زه فکر کوم چې حوال به لږ آسان طریقې سره شروع کړو، ځکه چې ډېر خلک زه چې فکر کوم افغانستان کې ریاضي سره مشکلات لري. نو بیا ورو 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 به سخ د اوبجکت ورو ورو سخته وو تر هغه پورې چې سویه نورم جګه شي. و که بیا نور تاسو کوم سوال لرئ یا تاسو کوم خواهشات لرئ ما ته ووایئ، زه به هغه انشاءالله پوره کړم چې څومره امکاناتی ما لاس کې واوسي. نو اول چاپتر شروع کوو نمبرز په باره کې. دا به ستر ولیکم لاتینی نمبرز یعنی نمره. نمره مهمترین بخش در ریاضی ده، زکر ریاضی شروع به نمره و شیوه او رو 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 نمره نه نور مغلق بخشو ترسیگی چه اغا کولشی جیومتری اوسی یا اغا کولشی وکتر انالیزس اوسی. نو اغا اخسی تا چی مورسیگو اغا پاری وقت بکار ده. نو زغارم چه ما ریاضی تا بیسیکس نشروع کو چه ورو پورو قدم پا قدم بیا اسرا رو رو قدم پا قدم مخکی لار شو داغا ریاضی بخش مشکل زایوت ای مشکل زایوت زان ورسو. خو نمبرز مو زف کوشش کنم چی در ریاضی تا سدست در بخیم چی زه زان اول سوال کنم و داغ سوال زواب چی در ریاضی که پیدا کنم و تاسی ایدخ سوال زواب پذاریه ریاضی زده کوی، زکر داغ طریقه دیر آسان ده نسبت پا فرمالیتی چه اغا ریاضی دانان استفاده کوی، زکه اغا دیر مغلق ریاضی ده و اغا ریاضی اغ مغلق ریاضی ترسیدن پاره باید عادی ریاضی چه باید دیر خاص داوی. نو زکه شروع کهو نمبرس نه. نو انسان چه پیدا شوه ایزان نده پیختنه کرده چه زه باید شان حساب کم، حساب که انا گردوات نشی فکر کوی دیر آسان پتوگه یو چوپان خپل پسونه حسابوي او نه غواړي چې حسابونه ګډوډ شي چې پوه شي چې څه بیله څومره پسول نه چې سره چې وځي همومره پسو سره پاس غواړي کور ته راشي. نو هر پسه ته دغه نمره ویټ کوي، یعنی پسه یو، پسه دوه، پسه درې، پسه څلور او داسې مخکې. نو دغه نمرې چې دی شروع د ریاضي کولی شو وکړو. نو ډېر چوپان ځانه پوښتنه کوي، خو زه څلور پسونه لرم یو څلور پسونه نوره که زه واخلمې بیا به څومره پسونه لرم؟ او دغه په ذریعې مو جمع کوو، یعنی مویایو چې څلور پسونه لري دیکان یا چوپان څلور نورم ارڅي دغه به بیا څو کېږي. نو ایده خاطره چې دغه دوی نمرې یو بل سره باندې کړو، نو موږ باید یو چی پیدا کړو، یو ساین پیدا کړو چې دغه منځ کې ولیکو چې دغه یو بل سره یوځای کولی شو. نو ریاضي کې موږ جمع نه استفاده کوو، یعنی جمع معنا دا کوي چې دغه نمره دغه نمرې سره یوځای کوي یو بله نمره جوړیږي. نو څلور څلور مویایو چې څلور چې څلور واچوي اته کېږي، و
اندې کولی شو منور عادتونه یو بل سره جام کو. مثال کولی شي 15 جامعه انه کیږي 14. نو اوس ځانه څوک ریاضي په حساب چې ځانه سوال وکړي یعنی پوسونه پرېږدي صرف دغه عادتونه ځان فوکس کوي، نو ځان نه پوښتنه کوي چې دغه عادتونه به څومره څو پورې دي. نو رښتا همداسې و چې یو وخت انسانانو فکر کولو چې دا عادت د عادتونه چې دي یو نه نیولې تر نه پوهېږم یو میلیاردو کدر خلق فکر کولو، میلیاردو هم نه اول لکو کدر خلق فکر کولو چې لک نه نمرې جیګې نوره نشته، خو دغه یوه ساه وه چې وروسته انسان دغنې پوه شول. او اوس ریاضي کې پوهېږي خلک چې د عادت چې دی آخر نه لري، یعنی موږ کولی شو هر نمره چې تاسې ځان سره خیال کې راوړئ تاسې کولی شئ هغه سره بیا هم یو جمع کوئ، هغه نه ستر عادت کېږي. نو ځکه خلک یایي چې دغه نمرې تر دغه ساین نه څوک استفاده کوي، دا معنا ورکوي چې دغه نمره آخر هیڅ نه لري، انفینیټي ورته یي، انفینیټي یعنی آخر نه لري. او دغه ټولو نمرو ته دغه نمرې چې دغه نمرې چې یو نه شروع کېږي تر آخره پورې دغته چې دی نیچورل نمبر ورته یي، یعنی نمرې چې طبیعي نمرې چې یعنی طبیعت کې شته دا نمرې تاسې کولی شوی حساب وکوئ. نو دغه خلک داسې یو هغه لیکي، یو قوس لیکي، بیا لیکي کېږي چې یو دوه درې تر انفینیټي پورې او بیا دا قوس تړو. او دغته خلک یایي زه تاسې ته دغه هغه په انګلیسي لیکم، ځکه موږ اوسه پورې پښتو کې دومره خدمات افسوس ریاضي ته نه دی شوی چې موږ وکړلی شو دغه لغتونه په پښتو لغتونه استفاده وکړو. نو ځکه دا خاطره به دغته زه په انګلیسي وړم مخکې، او یو وخت به داسې وخت راشي چې موږ کولی شو دغه انګلیسي حرفونه بدل کړو په پښتو لغتونو. دغه شول چې دی نیچرل نمبر، شول نمبرس یعنی طبیعي نمرې چې دغه کو. خا موږ اوس پوه شو چې دغه یعنی شی چې غواړو چې حساب کو، هر وخت چې یو شی حساب کو موږ دغه هغه نه دغه ست نه دغته یو ست یي، یعنی یو ست نمبر، ست یعنی څه کوم خلک ورته وایي ست، یعنی یو لست، یعنی یو سپیس یا یو بخش چې هغه نه مو وزونه که نه، یعنی مو هر نمره چې یو بل سره جمع ونیسو چې نیچرل نمبر وي مو پاس اندر نیچرل هغه کې سپیس کې یو، یعنی دغه هغه نه دغه سپیس نه مو وزونه پوه شوئ. ځکه دا نیچرل نمبر هر چې یعنی نیچرل نمبرونه چې موږ یو بل سره جمع کوو، نو دا ټول چې دی ځواب یې چې دی دغسې کې دی، دا نیچرل نمبر کې دی، ست دغه ست کې دی. خو نو بس یو څوک به ځان څه فکر کوي چې بس ریاضي مو زده کړه، نور ضرورت نشته، نیچرل نمبر مو زده کړل، نو نور به ریاضي څه مخکې وړو، بس همدغه کې به کار کوو. خو ریاضي کې بیا یو نیم هوښیار خلک ول هغوی ځان نه پوښتنه کړې دی. خو یو مثال خپل ډېر هوښیار خلکو ته هم ضرورت نشته، مو طبیعي ژوند کې ځان څه فکر کوو. مثال یو چوپان دی، هغه ځان څه فکر کړی دی چې خو که ما پسونه واخیستل یو بل سره مې جام کړل، پسونه مې زیات شول، اوس مې که پسونه هغه خپګانو خبره دی نو چې پسونه مړ شي، نو دغه پسونه چې دی مو باید یو بل نه کم کړو. نو دغه کم کونه مثال یو دیکان یا با هغه دی د تاسو بیایي چې دا څومره دیکان خبرې کوي، یو هغه دی د چوپان، نو هغه چې دی پسونه چې دی مړي چې مړي دغته و بله صفه واخلمې، نو هغه اته پسونه لري، څلور چې دی هغه شي مړه شي او نه پاتې کېږي څلور پسونه. یعنی اوسه پورې هم موږ چې دی هېڅ مشکل نه لرو، موږ کولی شو خپل نیچرل نمبر کې چې موږ لیکلی شو نیچرل نمبر کې مو چې دی دغه نمره ورکېده.
لکه څنګه مې چې مو تاسو ته مخکې ولیکل، یو تر څلور تر انفینیټي، دا ټول نمرې، یعنی موږ کولی شو مویت نور نمرو ته ذرات لور نیچرل کې دا موږ کولی شو حل کړو. مشکل دا کېږي چې دا تفریق دومره زیات کې چې مثال یو چوپان وي هغه یو چانه کارس خلی که نه، یعنی خپل هغه هېڅ پوسونه نه لري، یعنی صفر پوسونه لري، او صفر نه چې دی هغه به څلور منفي کي چې څلور قرضدار شي بل چانه، نو دغه قرضدار لیکنه په د نیچرل نمبر کې نشته که نه، دغه نیچرل نمبر کې تاسې قرضدار نه شئ، ځکه دا یو بله نمره ده چې مثال ریاضیدانان چې موږ به دغه مخکې منفي څلور ولیکو، یعنی صفر نه چې څلور کم شول منفي څلور کېږي. نو منفي څلور معنا دا لري چې دا چوپان چې دی څلور قرضداره شو، پوه شوئ؟ یعنی دغه پس صفر ته هغه وخت د صفر ته پس هغه وخت کولی شي راشي چې دغه څلور او پس پوره کړي. نو دا منفي څلور اوس یو جنجال شو ریاضي کې، ځکه دغه نیچرل هغه سټ کې چې دی موږ منفي څلور چې وګورو هېڅ نه لرو. نو ځان سره یعنی ریاضي په حساب داسې فکر وکړو چې موږ دغه خپل سپیس د نیچرل چې دی دا باید ستر کړو، ځکه داسې یو سپیس باید واخلو چې اخ کې چې دی منفي څلور هم ورکې وي. نو دغه سپیس چې منفي څلور څه چې منفي پنځه منفي شپږ منفي اول لکه چې لکه نیچرل چې مثبت یا پوزیتیو نمبرونه دي موږ باید نیګاتیو نمبر هم ورته ولرو. نو دغه سپیس دا دغه شته دی زی بخل کړي او ورته وایي انټیجر نمبرز. نو انټیجر نمبرز کې چې دی منفي انفینیټي نه شروع کېږي، سي منفي یو ته صفر ته یو ته تر انفینیټي پورې. نو اوس دغه نمبرو کې موږ کولی شو خپل سوالونه چې قرضداري ورکې وي حل کړو. نو فعلا همدغه دوه نمبر دي چې تاسو ته ما نن وښیل. بل لکچر کې دکه چې دغه ویډیو ډېر اوږد نه شي، بل لکچر کې به تاسو ته ریشنل نمبر در وښیم، ایرشنل نمبرز به در وښیم چې ډېر مهم دي، او کمپلیکس نمبرز چې هغوی کوم رول لري ریاضي کې هغه باره کې به چې دی بل ورته خبرې وکړو. او که ویډیو مو خوښ شوه ما ته یو کومنټس ولیکوئ، که خوښ مو نه وي شوي هم کومنټس کې ولیکوئ، او که کوم تغییرات که تاسو غواړئ چې زه راوړم هم کومنټس کې ولیکوئ. نو خدای وکړي چې تاسو د ریاضي نه کار وکوئ، ځان ورسوئ، تعلیم مو زیات کړئ، ځکه ریاضي د ټکنالوژي مور ده او د په یو حساب د علم مور هم ده، ځکه نن سبا ریاضي غیر په فزیکس کې غیر په انجینیرینګ کې اوس فعلا ریاضي کیمستري کې خو یم شروع شوی ده، حتی طب کې یا بیولوژی کې دوی فعلا مدلونه استفاده کوي چې هغه ټول ریاضي حسابونه دي، او یخ په ذریعه دوی کولی شي خپل مشکلات حل کړي. خو بس نور را آرام او ریس تر بل وخت پورې.